ښوونځی ستاسې په کور کې. السلام علیکم قدرمنو زده کوونکو، انجینر عزت الله حلیم یم ستاسو لپاره د 10م ټولګي د فزیک په خدمت کې یم. قدرمنو زده کوونکو، لکه څرنګه چې موږ او تاسو په تیر درسي ساعت کې په مکارو کروي هندارو کې د تصویر خصوصیات او د وړانګو خصوصیات ولوستل. انشاءالله موږ او تاسو به اوس راځو د مکارو کروي هندارو عمومي فرمول به وایو. د مکارو کروي هندارو د عمومي فرمول مطابق موږ او تاسو د خیره سره د مکارو کروي هندارو غټ ښودنه به وایو او بالاخره د هغې مطابق چې څومره مثالونه وي په هغې باندې به کار کوو. بالاخره موږ او تاسو د خیره سره مهدبې کروي هندارې شروع کوو. قدرمنو زده کوونکو، یاد ولرئ که چیرې د مکارو کروي هندارې څخه د جسم فاصله موږ او تاسو په پي سره وښیو، یعنې زه پي څه شی وکړمه، پي ته د هندارې څخه د جسم فاصله شي، کیو پکې د هندارې څخه د تصویر فاصله شي او اف پکې د هندارې محراقي فاصله شي، آر پکې د هندارې د انحنا شعاع شي. نو خوږو زده کوونکو، یاد ولرئ د مکارو کروي هندارو عمومي فرمول په دې ډول دی چې یو پر پي جمع یو پر کیو مساوي کیږي یو پر اف سره. دا د مکارو کروي هندارو یو فرمول شو کله چې تاسو ته محراقي فاصله درکړې وي. خو کله چې تاسو ته انحنا شعاع درکړې وي نو په دې صورت کې کولی شئ دا فرمول تاسو داسې ولیکئ چې یو پر پي جمع یو پر کیو مساوي کیږي 2 پر آر سره. قدرمنو زده کوونکو، دا شوه د مکارو کروي هندارو عمومي فرمولونه. دا هم د مکارو کروي هندارو عمومي فرمول دی، دا هم د مکارو کروي هندارو عمومي فرمول دی. که چیرې تاسو څوک وایي چې د مکارو کروي هندارې غټ ښودنې فرمول موږ او تاسو ته لاسته راوړئ، نو کولی شئ تاسې د مکارو کروي هندارې د غټ ښودنې لپاره که چیرې تاسې غواړئ غټ ښودنې لاسته راوړئ، نو په دې صورت کې به تاسې دا مفاهیم په پام کې ونیسئ. ای بي پکې د جسم اوږدوالی یا د جسم طول، ای زبر بی زبر دا پکې د تصویر طول شو، د تصویر طول یا د تصویر اوږدوالی. کیو پکې خوږو زده کوونکو د هندارې څخه د تصویر فاصله او پی پکې د هندارې څخه د جسم فاصله شوه او ام پکې د هندارې غټ ښودنه شي، د هندارې غټ ښودنه. خوږو زده کوونکو، غټ ښودنې هدف څه شی دی؟ د غټ ښودنې هدف دا دی چې یوه مکعره هنداره موږ ته تصویر څو چنده زیات ښیي. فرض مثال زما اوږدوالی 180 سانتي متره دی، کله چې هنداره کې زه ګورم زما اوږدوالی فرض مثال 360 سانتي متره ښکاري. د دې مفهوم دا شو خوږو زده کوونکو چې زما دا تصویر 2 برابره زیات ښیي. کله چې زما تصویر 2 برابره زیات ښیي نو مفهوم د دې خبرې دا شو چې د هندارې غټ ښودنه 2 ده. که 3 برابره زیات ښیي نو هندارې غټ ښودنه به 3 وي. که چیرته نیمایي ښیي نو د هندارې غټ ښودنه به 1 پر 2 وي. خوږو زده کوونکو، همداسې انشاءالله تاسو مخکې تللی شئ. نو دا چې د تصویر اوږدوالی موږ او تاسو په زبر بي زبر د جسم اوږدوالی په ای بي سره وښودو، نو موږ کولی شو د مکارې هندارې همدارنګه د ټولو هندارو لپاره او همدارنګه د ټولو عدسیو لپاره د غټ ښودنې فرمول په دې ډول ولیکئ چې ام مساوي کیږي ای زبر بي زبر پر ای بي او دا مساوي کیږي کیو پر پي سره. د مکارې هندارې د غټ ښودنې فرمول شو. غټ ښودنه د دې فرمول څخه په استفاده باندې موږ او تاسو کولی شو د دې څخه هم کولی شئ که چیرته د تصویر اوږدوالی او د جسم اوږدوالی وي د دې نه استفاده وکړه. که چیرته د تصویر فاصله او د جسم فاصله وي بیا د دې او د دې څخه استفاده کولی شئ. خوږو زده کوونکو، دا کوم فرمولونه چې ما درته ولیکلې دغه د مکارو کروي هندارو لپاره عمومي فرمولونه دي. خو په دې کې به یوه خبره ډېره اهمه خبره به یاد لرئ ځان سره، دا د هندارو لپاره هم سیده کوي، د عدسیو لپاره هم سیده کوي. که چیرې جسم یا تصویر مجازي اوسي نو په دې صورت کې علامه منفي په پام کې نیول کیږي، او که چیرې جسم او تصویر دواړه حقیقي اوسي نو په دې صورت کې علامه څه ډول په پام کې نیول کیږي؟ مثبت په پام کې نیول کیږي. ډېره اهمه خبره ده چې تاسو سره د مثالونو په حلولو کې ډېر زیات کومک کوي. که چیرې تاسو ته په سوال کې ووایي چې جسم یو حقیقي جسم یا درته ذکر نه کوي نو تاسو پوه شئ چې حقیقي د جسم، نو په دې صورت کې د جسم او تصویر فاصلې دواړه په پام کې مثبت ونیسئ. او که چیرې تاسو ته ووایي چې یو مجازي جسم یا مجازي تصویر راکوي راته، نو په دې صورت کې تاسې علامې څه ډول په پام کې نیسئ؟ علامې منفي په پام کې نیسئ. خوږو زده کوونکو، دغه کوم فرمولونه چې مې درته ولیکل راځو د همدې مطابق مثالونه حلوو. خوږو زده کوونکو، مثال ته متوجه شئ.
یو شی د مقارې کروي هندارې څخه د 20 سانتي متر په فاصله کې واقع دی. که چیرې د هندارې محراکي فاصله 15 سانتي متره وي نو د هندارې څخه د تصویر فاصله یو جز شو. د هندارې غټ ښودنه او د تصویر نوعیت معلوم کړئ. خو ګوز د کوونکو که چیرې تاسې متوجه شئ که چیرې د هندارې څخه د یو جسم فاصله 20 سانتي متره او د هندارې محراکي فاصله څومره وي 15 سانتي متره وي نو لومړی دا ډیټا ځان سره لیکم. د هندارې څخه د جسم فاصله پی باندې موږ او تاسې ښایو دا 20 سانتي متره ده او د هندارې محراکي فاصله په اف سره ښایو دا 15 سانتي متره ده. نو تاسې په دې صورت کې اول د هندارې څخه د تصویر فاصله پیدا کړئ، دویم د هندارې غټ ښودنه پیدا کړئ او دریم د تصویر نوعیت پیدا کړئ. تصویر نوعیت یا د تصویر ډول. خو ګوز د کوونکو تصویر نوعیت نه هدف دا دی چې تصویر حقیقي دی که مجازي دی. د دې د لاسته راوړلو لپاره قدرمنو زده کوونکو یاد ولرئ که چیرې د تصویر فاصله د هندارې څخه مثبت شوه نو وایي چې تصویر حقیقي دی، که د تصویر فاصله د هندارې څخه منفي شوه نو وایي چې تصویر مجازي دی. بیخي اسانه خبره. نو راځو قدرمنو زده کوونکو موږ او تاسې لومړی د هندارې څخه د تصویر فاصله پیدا کوو. نو پوهېږو چې مقاره هنداره ده، لیکم چې 1 پر پی جمع 1 پر کیو مساوي کیږي 1 پر اف ولیکم که 2 پر آر ولیکم. چې کله ګورم نو محراکي فاصله یې راکړې نو په دې صورت کې 1 پر اف نه استفاده کوم. نو زه لیکم چې 1 پر پی په ځای باندې 1 پر شل جمع 1 پر کیو په خپله کیو مساوي کیږي 1 پر اف په ځای باندې 15. د دې ځای څخه هدف مو کیو ده چې کیو پیدا کړو. نو زه څه شی کوم وایم چې 1 پر کیو مساوي کیږي 1 پر 15 دا چې د مساوات دې خواته راواړم منفي 1 پر شل شو. خو ګوز د کوونکو دې ته مخرج مشترک څو باید ونیسم 80. نو راځم دې ته مخرج مشترک 80 نیسم، لیکم چې 1 پر کیو مساوي کیږي 80 مخرج مشترک شو 80 تقسیم 15 څلور په یو کې څلور منفي 80 تقسیم شل موږ او تاسو پوهېږو چې 3 په یو کې 3 نو دا مساوي کیږي 4 نه چې 3 لاړ شي 1 پر 80 سره. خو ګوز د کوونکو د مساوات یو خاصیت دی که چیرې د مساوات صورت د صورت سره مساوي شو نو مخرج هم د مخرج سره مساوي د مشکل نشته. یا طرف وسط کوئ کیو په یو کې کیو څه 1 په 80 کې 80 نو بالاخره د دې ځای څخه د هندارې څخه د تصویر فاصله څومره شوه 80 سانتي متر به ور علاوه کوي. ولې موږ او تاسې ته محراکي فاصله او د جسم فاصله دواړه په سانتي متر راکړي نو دلته به د تصویر فاصله هم په سانتي متر سره وښایي. خو ګوز د کوونکو اول جزء حل شو، راځم اوس دویم جز حلوم. د دویم جز د حل لپاره د هندارې غټ ښودنه پیدا کړئ. د هندارې د غټ ښودنې لپاره ما تاسو ته فرمول ویلی چې ام مساوي کیږي ا زبر بي زبر پر ای بي. نه ا زبر بي زبر شته نه ای بي شته نو د هغې نه صرف نظر کوم. خو بل فرمول مې ویلی چې ام مساوي کیږي کیو پر پی، کیو هم را سره شته دی پی هم را سره شته دی، د همدې نه استفاده کوم. نو بالاخره داسې وایم چې ام مساوي کیږي کیو پر پی سره. دا مساوي کیږي کیو پکې څومره دی 80 سانتي متره، پی پکې 60 سانتي متره. سانتي متر د سانتي متر سره اختصار شو، صفر د صفر سره بالاخره 1 2 2 3 2 شپږ دا مساوي کیږي د 3 سره. نو بالاخره د هندارې غټ ښودنه څومره شوه 3 شوه. که څوک درته وایي چې د غټ ښودنې واحد څه شی دی خو ګوز د کوونکو تاسو دلته وکتل چې واحدات د صورت او مخرج سره اختصار شو. نو غټ ښودنه یو بې واحده کمیت دی او د دغې هندارې چې دا جسم ورڅخه په دومره فاصله کې واقع دی غټ ښودنه یې څومره شوه 3 شوه. مفهوم د دې خبرې دا شو که چیرته مقارې هندارې ته په همدغه فاصله کې جسم واقع شي نو دا به تصویر موږ ته 3 برابره زیات ښیي. که چیرې موږ او تاسې اوس وګورو چې 3 برابره راته فاصله کې هم زیات ښیي که نه نو اوس فرض مثال 3 په 2 کې 3 په 60 کې 80 نو تصویر فاصله هم 80 سانتي متره ده او د تصویر اوږدوالی به هم راته څومره ښیي 3 برابره زیات ښیي. دریم جز لپاره دریم جز تصویر نوعیت موږ او تاسې ټاکو. آیا تصویر حقیقي دی که مجازي؟ نو را به شئ د تصویر فاصله به وګورئ. د هندارې څخه د تصویر فاصله څومره ده 80 سانتي متره ده مثبت ده. نو چې مثبت ده تاسې به ووایئ څرنګه چې د تصویر فاصله د هندارې څخه مثبت ده نو وایو چې تصویر څه ډول دی حقیقي دی. نو زه به دې ته په ځواب کې ولیکم چې تصویر حقیقي دی. دا خو ګوز د کوونکو د مقارې کوروي هندارې مطابق یو مثال دا د ځان سره واخلئ. خو ګوز د کوونکو دویم مثال ته متوجه شئ. یو جسم چې 10 سانتي متره اوږدوالی لري د مقارې هندارې څخه د 12 سانتي متره په فاصله کې واقع دی. که چیرې د هندارې د انحنا شعاع 40 سانتي متره وي نو د تصویر فاصله د تصویر اوږدوالی تصویر نوعیت او د جسم فاصله د تصویر څخه پیدا کړئ. خو ګوز د کوونکو ډېر جالبه مثال دی انشاءالله په دې باندې به کار کوو. د خیر سره څه مشکلات چې وي ستاسې ټول په دې کې رفع کېږي. راځو لومړی ډیټا د ځان سره اخلم. د یو جسم اوږدوالی دی ګورئ داسې نه دی ویلی چې د جسم فاصله د جسم اوږدوالی موږ او تاسې په ای بي سره وښودو. ای بي پکې 10 سانتي متره دی. یو جسم اوږدوالی څومره دی 10 سانتي متره دی
او د مکارې هندارې څخه د 12 سانتي متر فاصله کې واقع دی. پی مساوي کېږي 12 سانتي متر فاصله کې واقع دی. ته که چیرې د انحنا شوه آر یې راکړی، که چیرې د انحنا شوه 48 سانتي متره وي نو اول جز د هندارې څخه د تصویر فاصله د پیدا کړی، دویم جز د تصویر اوږدوالی پیدا کړی. تصویر اوږدوالی موږ تاسو په ای زبر بي زبر ښودلی دی پیدا کړی، دریم جز د تصویر نوعیت پیدا کړی. تصویر نوعیت د پیدا کولو لپاره به زه ولیکم تصویر نوعیت یا د تصویر ډول، او څلورم جز د جسم څخه تر تصویره پورې فاصله پیدا کړی. یعنې د جسم او تصویر ترمنځ فاصله زه لیکم د جسم تر تصویر فاصله. د جسم نه تر تصویره پورې فاصله څومره دا به پیدا کړو. خو ګوز د کوونکو راځو متوجه شئ. لومړی به موږ تاسو شی پیدا کړو، کیو پیدا کړو. د کیو د پیدا کولو لپاره مکاره کروي هنداره د زه لیکم چې 1 پر پی جمع 1 پر کیو مساوي کېږي 2 پر آر. ولې مې 2 پر آر ولیکل؟ ځکه چې موږ تاسو د انحنا شعاع راکړې. که چیرې تاسو دې څخه داسې کوئ چې لومړی محراکي فاصله پیدا کوئ، وایي چې آر مساوي کېږي 2 اف سره، نو دا محراکي فاصله دې مطلب نیمایي ده، 48 نیمایي 24 کېږي. کال ته محراکي فاصله وضع کوئ مشکل نشته. خو راځئ همدې نه به استفاده وکړو تر څو تاسو ورسره بلد شئ. 1 پر پی په ځای باندې ولیکم چې 12 جمع 1 پر کیو په خپله کیو مساوي کېږي 2 پر 48 سره. نو بالاخره به ولیکم چې 1 پر کیو په خپله دا مساوي کېږي 1 پر 48 چې اختصار کې 2 پر 48 1 پر 24. دا به دې خواته واړم منفي 1 پر 12 به شي. مخرج مشترک به دوته څو ونیسم؟ 24 پورته مخرج مشترک ونیسم. 24 تقسیم 24 1 په 1 کې 1 منفي 24 تقسیم 12 2 2 په 1 کې 2 نو 1 منفي 2 منفي 1 پر 24 سره. خو ګوز د کوونکو منفي 1 پر 24 زه داسې لیکلی شم چې ولیکم چې 1 پر کیو مساوي کېږي 1 پر منفي 24. ولې؟ د دې په خاطر چې صورت د صورت سره مساوي شي نو مخرج به هم د مخرج سره مساوي شي. نو بالاخره د دې ځای څخه داسې وایم چې د هندارې څخه د تصویر فاصله منفي 24 سانتي متره ده. اول جز خو ګوز د کوونکو حل شو. د هندارې څخه د تصویر فاصله څومره ده؟ 24 سانتي متره ده. دا چې منفي علامه څه شی ده؟ فاصله خو منفي کېدی نه شي. نو منفي علامه موږ تاسو ته داسې راښیي چې تصویر مجازي دی. ولې مجازي دی؟ ځکه چې تصویر د هندارې شاته تشکیل شوی دی. خو ګوز د کوونکو نو موږ تاسو په اصل کې دریم جز هم حل کړئ چې تصویر څه ډول دی؟ تصویر نوعیت تصویر مجازي دی. زه دلته ورته لیکم دریم جز تصویر مجازي دی. ولې مجازي دی؟ ځکه د تصویر فاصله د هندارې څخه څومره شوه؟ منفي شوه. چې منفي شوه نو د هندارې شاته واقع دی او د هندارې شاته چې واقع شي تصویر مجازي کېږي. ورپسې دویم جز به حل کړو. خو زده کوونکو دویم جز چې موږ او تاسې حلوو نو وایم چې ای بي راسره شته، د جسم اوږدوالی راسره شته، د جسم فاصله راسره شته، تصویر فاصله تیاره پیدا شوه. نو موږ او تاسو په غټ ښودنه کې یو تناسب لرو، هغه داسې چې ام مساوي کېږي ای زبر بي زبر پر ای بي او دا مساوي کېږي د کیو پر پی سره. خو ګوز د کوونکو که چېرې تاسو وایئ چې ام خو نشته دی، نه ام دې نه وي، فرق نه کوي. ای زبر بي زبر موږ او تاسو ټارګېټ کې همدا پیدا کوو. ای بي راسره شته دی، دا دی ها پیم راسره شته دی، کیو مې تیار پیدا کړې، نو کولی شم د دې تناسب څخه په استفاده باندې ای زبر بي زبر پیدا کړم. خو خواږو زده کوونکو ما تاسو ته مخکې وویلې چې فاصله تل مثبت وي، منفي کېدی نه شي. خو منفي علامې موږ او تاسو ته یوازې د مجازات او حقیقت دپاره دا خبره راښیي. نو دلته چې تاسو د کوم کومه فاصله وضع کوئ هغه مثبت په پام کې ونیسئ، مشکل پکې نشته. نو د دې ځای څخه به زه داسې وکړم چې ای زبر بي زبر پر ای بي په ځای باندې ولیکم چې 10 دا مساوي کېږي. کیو په ځای باندې ولیکم چې مثبت 24 پر پی په ځای باندې به څه ولیکم؟ د پی په ځای باندې 12. نو خواږو زده کوونکو که چېرې موږ او تاسې متوجه شوې 1 12 12 2 12 24 اختصار شو سره ای زبر بي زبر په یو کې ای زبر بي زبر ای زبر بي زبر دا مساوي کېږي 10 په 2 کې 20 سانتي متره. نو خواږو زده کوونکو موږ او تاسې داسې وایو چې د تصویر اوږدوالی به څومره وي؟ هغه به 20 سانتي متره وي. د جسم اوږدوالی 10 سانتي متره شو، د تصویر اوږدوالی څومره شو؟ هغه 20 سانتي متره شو. ورپسې دریم جز راځو، دریم جز حل شو، تصویر مجازي دی. څلورم جز خواږو زده کوونکو راځو، څلورم جز حلو. د هندارې څخه د تصویر مطلب د هنداره کې یو جسم فرض مثال د هندارې مخې ته واقع دی، تصویر شاته واقع دی یا تصویر مخې ته واقع دی. نو په دې حالاتو کې د جسم او تصویر ترمنځ فاصله موږ او تاسو څنګه پیدا کړو؟ د دې د پیدا کولو لپاره خواږو زده کوونکو راځئ دلته متوجه شئ. فرض مثال د یو مکاره کروي هنداره شوه
که چیرې دغه جسم فرض مثال دا د جسم فاصله شوه، دا یو جسم فاصله پی شوه او تصویر هم دلته تشکیل شو، فرض مثال تصویر فاصله څومره شوه؟ کیو شوه. نو موږ او تاسو چې د پی او کیو ترمنځ فاصله پیدا کوو، په دې صورت کې پی نه کیو تفریق کوو که نه، ولې دواړه حقیقي دي په دې صورت کې. نو د جسم او تصویر ترمنځ د فاصلې د پیدا کولو لپاره پی نه کیو تفریق کوو. خو که چیرې داسې شي دا تصویر د هندارې شاته تشکیل شي، نو په دې صورت کې دغه فاصله کیو شوه. نو په دې صورت کې موږ او تاسو باید څه شی وکړو؟ کیو پی سره جمع کړو. نو خوږو زده کوونکو یاد ولرئ تاسو ځان سره څه شی باید تاسو وکړئ. که چیرې تاسو فرض مثال غواړئ د پی او کیو ترمنځ فاصله پیدا کړئ، د دې فاصلې د پیدا کولو لپاره یو ښایسته لنډه فرموله زه تاسو ته وایم. زه تاسو ته دلته لیکم د جسم او تصویر ترمنځ فاصله دا مساوي کیږي پی منفي کیو مطلقه سره. خوږو زده کوونکو پی نه به کیو منفي کیو مطلقه به واخلي. مطلقه په دې باندې چې یوازې مثبت مقدار په پام کې ونیسه. راځو هم دې نه استفاده کوو. اوس پی پکې څومره دی؟ پی پکې 12 سانتي متره دی. مساوي کیږي 12 منفي د کیو قیمت څومره دی؟ منفي 40. نو دلته به ولیکم چې منفي 40 دا وشو. نو بالاخره دا به مساوي شي 12 په خپله باندې 12 منفي په منفي کې مثبت 40. نو 12 او 40 شپږ مطلقه په خپله باندې 14 د خوږو زده کوونکو. نو موږ او تاسو داسې وایو چې د جسم او تصویر ترمنځ فاصله څومره ده؟ 14 سانتي متره ده. ولې تصویر د هندارې شاته واقع ده، نو په دې صورت کې دواړه سره مستقیما جمع شوه. نو خوږو زده کوونکو د هندارې کې د جسم او تصویر ترمنځ فاصله 14 سانتي متره شوه، د تصویر اوږدوالی 20 سانتي متره شو، د تصویر فاصله د هندارې څخه 24 سانتي متره شوه منفي. او بالاخره څه جزئیات چې موږ او تاسو نه بل غوښتي وه چې تصویر څه ډول دی، نو موږ او تاسو په دې باندې واضح کړه دا خبره چې تصویر مجازي دی. ولې د هندارې څخه د تصویر فاصله منفي وه. خوږو زده کوونکو دا د ځان سره واخلئ. راځو موږ او تاسو د خیر سره محدب کروي هندارې شروع کوو. خوږو زده کوونکو موږ او تاسو راځو محدب کروي هندارې معرفي کوو. محدب کروي هندارې د هغه هندارو څخه عبارت دي چې خارجي برخې منعکس کوونکي وي. موږ او تاسو دا تعریف کړی وي. محدب کروي هندارو ته متباعد هندارې هم ویل کیږي. ولې؟ کله چې محدب کروي هندارو باندې نوري وړانګې ولګېږي، نو په دې صورت کې دا نوري وړانګې یو بل ته نږدې کوي نه یو بل سره موازي بیرته رالېږدي، بلکې د نوري وړانګې د یو بل څخه لرې کوي. دا چې نوري وړانګې د یو بل څخه لرې کوي، نو په دې صورت کې محدب کروي هندارو ته متباعد هندارې هم ویل کیږي. خوږو زده کوونکو راځو د محدب کروي هندارو لپاره دا خبره زه درته واضح کوم. په مقارو کروي هندارو کې محراق حقیقي، ولې نوري وړانګې په دې کې راټولېدې. خو په محدب کروي هندارو کې محراق مجازي دی. ولې؟ منعکسه وړانګې په محراق کې نه راټولیږي، بلکې د منعکسه وړانګو امتداد یافته په څه کې راټولیږي؟ په محراق کې راټولیږي. خوږو زده کوونکو نو د محدب کروي هندارو د محراق علامت څه ډول په پام کې نیسئ؟ دا به منفي په پام کې نیسئ. بله قدرمنو زده کوونکو یاد ولرئ د محدب کروي هندارو کې د وړانګو خصوصیات دي. راځو په دې باندې بحث کوو. زه لیکم د محدبو کروي هندارو د وړانګو خصوصیات یا په محدب کروي هندارو کې اساسي وړانګې هم ورته ویلی شي. خوږو زده کوونکو راځو په محدب کروي هندارو کې اساسي وړانګې یا د وړانګو خصوصیات. قدرمنو زده کوونکو که چیرې تاسو دې شکل ته متوجه شئ، په مقارو کروي هندارو کې موږ او تاسو 4 اساسي وړانګې ویلې وې، دلته هم 4 اساسي وړانګې موږ او تاسو وایو. لومړی راځو کله چې نوري وړانګه د اصلي محور سره موازي په محدبه هنداره ولګېږي، نو په دې صورت کې منعکسه وړانګه داسې منعکس کیږي چې امتداد یافته د محراق څخه تیریږي. ګورئ په خپله نوري وړانګه د محراق نه تیریږي، بلکې داسې منعکس کیږي که چیرته شاته امتداد ورکړو نو د کوم ځای نه به تیریږي؟ د محراق نه به تیریږي. دویم، که چیرې نوري وړانګه په محدبه هنداره داسې ولګېږي چې امتداد یافته د انحنا مرکز څخه تیره شي، نو په دې صورت کې نوري وړانګه بیرته په خپل مسیر باندې منعکس کیږي. ګورئ نوري وړانګه په محدبه هنداره باندې داسې لګېدلې، که چیرته شاته امتداد ورکړو باید د انحنا مرکز څخه تیره شي، خو انحنا مرکز څخه نشي تیرېدی، نو بیرته په دې صورت کې په خپل مسیر باندې منعکس کیږي. او دریم، که چیرې نوري وړانګه د هندارې په راس ولګېږي، د انعکاس د دویم قانون مطابق په هماغه زاویې سره بیرته منعکس کیږي. او څلورم، کله چې نوري وړانګه په محدبه هنداره داسې ولګېږي چې امتداد یافته د محراق څخه تیره شي، نو په دې صورت کې منعکسه وړانګه د اصلي محور سره موازي منعکس کیږي. قدرمنو زده کوونکو دغه 4 اساسي وړانګې د ځان سره واخلئ. د دې څخه وروسته راځو په محدبو کروي هندارو کې د تصویر خصوصیات معرفي کوو. خوږو زده کوونکو د محدبو کروي هندارو کې د تصویر خصوصیات، که چیرې موږ او تاسې غواړو په محدبو کروي هندارو کې تصویر رسم کوو، نو یاد ولرئ ځان سره په محدبو کروي هندارې چې دي دا د حقیقي جسم نه 2 حالته وجود لري.
خوږو زده کوونکو کله چې د مهدب هندارې څخه جسم په لای تناهي کې واقع شي نو د لای تناهي څخه نوري وړانګې راځي بالاخره په مهدب هنداره باندې په موازي ډول باندې لګیږي بالاخره دا نوري وړانګې دې خواته ځي خو امتداد یافته د محراق څخه تیریږي خوږو زده کوونکو دغه د وړانګو تقاطع چیرته وشوه په محراق کې وشوه نو په دې صورت کې تصویر خصوصیات څه ډول دي یاد ولرئ تصویر مجازي دی ولې مجازي دی ځکه چې د هندارې شاته واقع دی دویمه خبره یاد ولرئ چې تصویر د اصل جسم څخه کوچنی دی کوچنی او نقطوي دی او خوږو زده کوونکو دریم حالت دا هم یاد ولرئ چې په دې صورت کې غټ ښودنه څومره ده غټ ښودنه د یو څخه کوچنی ده په دې صورت کې خوږو زده کوونکو که چېرته څوک وایي چې غټ ښودنه صفر ده مشکل نشته خو تر ټولو بهتره خبره دا ده چې وایي چې غټ ښودنه په دې صورت کې د یو څخه کوچنی ده نو د مهدبو هندارو غټ ښودنه تل د یو څخه کوچنی ده په دې حالت کې هم له یو څخه کوچنی شوه په دې حالت کې موږ او تاسې اوس څېړو دویم حالت که چیرې په مهدبو کروي هندارو کې جسم په هر ځای کې واقع وي خو حقیقي جسم مجازي جسم نه مجازي جسم لپاره موږ تاسو دلته حالتونه نه څېړو که چیرې په هر ځای کې بدون د لای تناهي څخه مهدب هنداره د جسم واقع وي نو تصویر یې د محراق او راس ترمنځ جوړیږي چې د اصل جسم څخه کوچنی دی ګورې دغه تصویر دی که چیرې تاسو دا ګورئ خوږو زده کوونکو ای زبر بي زبر نو تصویر د اصل جسم څخه کوچنی دی راسته دی او مجازي دی خوږو زده کوونکو نو داسې وایي مهدبو هندارو کې تصویر د محراق او راس ترمنځ تشکیلیږي چې د اصل جسم څخه کوچنی راسته او مجازي دی نو زه لیکم خصوصیات دلته په دویم حالت کې هم وایم چې اول تصویر کوچنی دی دویم راسته دی او دریم مجازي دی ولې د هندارې شاته واقع دی او څلورمه غټ ښودنې په دې حالت کې څومره ده د یو څخه کوچنی ده نو قدرمنو زده کوونکو یاد ولرئ د مهدبو هندارو غټ ښودنه تل د حقیقي جسم لپاره څومره ده د یو څخه کوچنی ده قدرمنو زده کوونکو نو دا په مهدبو هندارو کې د تصویر خصوصیات نور حالتونه وجود نه لري یوازې همدا دوه حالتونه وجود لري خو د حقیقي جسم لپاره او ستاسو په کتاب کې یوازې حقیقي جسم لپاره څېړل شوی مجازي جسم لپاره نه څېړل کېږي دلته خوږو زده کوونکو که په مثال کې راشي مشکل نشته مثالونو کې بیا انشاءالله موږ تاسې واضح کوو قدرمنو زده کوونکو دا د ځان سره واخلئ خوږو زده کوونکو څرنګه چې زه وخته ګورم نو وخت راته نور اجازه نه راکوي انشاءالله موږ او تاسو به آینده درسي ساعت کې د خیر سره د مهدبو کروي هندارو عمومي فورمول او د هغې مطابق به د خیره مثالونه حلو قدرمنو زده کوونکو تر بیا چې زه انجینر عزت الله حلیم ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم په سپېڅلي رب مو سپارم خوښه خوشحاله شېبې ولرئ